د کرکټ په نړیوال جام سیالۍ کې افغانستان په لوی توپیر یوګانډا ته ماتي ورکړه. افغانستان د کرکټ په 2023 نړیوال جام سیالۍ کې خپل لومړنۍ لوبه له یوګانډا څخه د 125 منډو په توپیر وګټله. افغانستان د یادې لوبې په ګټلو سره 2 امتیازونه ترلاسه کړل. د 2023 کال د نارینهو د کرکټ شلوریز نړیوال جام نن سه شنبه د غبرګولي په 15مه لوبه د افغانستان او یوګانډا ترمنځ د پراویډنس په لوبغالي کې ترسره شوه. د لوبې پچا یوګانډا وګټله او لومړۍ د توپ اچونې پریکړه وکړه. د افغان لوبډلې په نننۍ سکواډ کې د راشد خان په لوبډل مشرۍ کې رحمان الله ګربز، ابراهیم زادران، ګلبدین نائب، عظمت عمرزه، نجیب زادران، محمد نبی، کریم جنت، نوین الحق، مجیب زادران او فضل حق فاروقی شامل ول. افغان لوبډلې د 5 لوبغاړو په زیان سره سیالي لوبډلې تر 100 منډو هدف ورکړ. افغان پیلیز توپ وهونکي رحمان الله ګربز 4 او ابراهیم زادران 8 منډې جوړې کړې. افغان لوبډلې د یوګانډا ټوله لوبډله د لوبې په 14مه اوور کې وسوځوله او لوبه یې له یوګانډا څخه د 125 منډو په توپیر وګټله. په یاد لوبه کې فضل حق فاروقي 5 وکټې، نوین الحق او رشید خان 2 او مجیب الرحمن 1 وکټه ترلاسه کړه. د یاد لوبې د غوره لوبغاړي ډالۍ فضل حق فاروقي ته د غوره توپ اچونې په پاره ورکړل شوه. افغانستان د یاد لوبې په ګټلو سره 2 امتیازونه ترلاسه کړل. دغه راز د کرکټ په نړیوال جام کې نیمیبیا له عمان څخه د 11 منډو په توپیر لوبه وګټله. د کرکټ په شلوریز نړیوال جام کې عمان او نیمیبیا لوبډلې سره مخ شوې او نیمیبیا د لوبې په ګټلو سره 2 امتیازونه ترلاسه کړل. د لوبې پچا د نیمیبیا لوبډلې وګټله او د توپ اچونې پریکړه وکړه. د عمان لوبډلې د 19.4 اورونو په لوبولو سره 109 منډې جوړې کړې او د خپلې ټولې وکټې له لاسه ورکړې او نیمیبیا ته یې د 110 منډو هدف ورکړ. د نیمیبیا لوبډلې د عمان د 110 منډو هدف پوره کېدو هڅه وکړه خو یوازې 109 منډې جوړې کړې او لوبه سوپر اوور ته ولاړه. نیمیبیا په سوپر اوور کې د عمان لوبډلې ته د 21 منډو هدف ورکړ خو عمان ونشول کولی چې په 1 اوور کې د نیمیبیا دغه هدف پوره کړي او لوبه یې وبایلله.